बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम। द दिसंबर म्याश तेर काल कला द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत प नीम सूबा के 19 ज़िलों के बल्दियाती इंतखाबात उकलल और दागे नपस प मार्च के बाकी 18 ज़िलों के हम इंतखाबात उशू टोलो ज़िलों के इंतखाबात उशू बल्दियाती नुमाइंदगान डालल अवल दागुई नोटिफिकेशन न के द कामयाब चिकलागा ओशो ब्या द हल्फ बरदार तकरीब न के द और डेर पर ग्राना बांधे तकरीबन जून खौश आके पूरा सूबा के टोलो बल्दियाती नुमाइंदगान हल्फम वागश्त और आगुई कार कार हम शोरों को खुदा का कार इस फ़ायदा इस माना न लरी बोले चे सूबाई हुकूमत दागवी फंडूना इसार कड़ी दी इस किस्म फंड अगवीता न मिलावी गिला गया दे तेर काल कमू खबरों को नो तेर काल तकरीबन 15 अरब रुपए बंदोबस्ती अजलादा पारा और 2.4 अरब रुपए कबायली सिमेदा पारा मंजूर शे 17 अरब 40 करोड़ रुपए ख्वाह के सिर्फ 2 अरब 40 करोड़ रुपए मखसूस TMS तजारी शवी हम नदी दे काल दपारा 41 अरब रुपए खुदे शिवी दी खो यवा पैसा पागे के उसपोरे न दजारी शवे दा फंडूना इसार दी फंडूनो सरासरा चिकला पहला नए मरहला के ज़्यादातर इलाकों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम हुकूमती जमातें अगुता शिकस्त ओशो जमीयत उलमा इस्लाम यो गट जमात पतौर मख तरागे नो द आगे न पस तरामीम उशू और आगे तरामीम खिलाफ दगा टोल बल्दियाती नुमाइंदगान पेशावर हाई कोर्ट तलाडल मतलब टोल इख्तियार द बल्दियाती नुमाइंदगान ना वागस्तले शो उस फैसला दाशेदा 24 नवंबर बा पेखावर के एहतजाजी मुजाहरा जलसा धरना कीगी वलेबा कीगी और सुमरा तमा दगे जलसे न की दीशी पदेबा खबर कहूँ दगा टोल द बल्दियाती नुमाइंदगान चिकम तहरीक लीट कई लग्या दे अगदे मेयर पेशावर ज़ुबैर अली साहब अगदे वक्त के मुंग सरा टेलीफोन लारे मौजूद दे ज़ुबैर साहब डेरा शुक्रिया दरा तो है मेयर साहब चे यो खुदा चितासो देना अवल हम एहतजाजम करे दे वैनाम करे दा मुतालबम करे दा मुलाकातुनम कड़ी दी रिक्वेस्टम कड़ी दी खो सूबाई हुकूमत स्तासो दगा हर यो रिक्वेस्ट हर वैना नज़रअंदाजा करे दा उस दगे एहतजाज ना सतमल रहे चे दगा पूरा सूबा सरा वाड़ पेखावर था चे टोल राशि पेशावर था और ब्या मुंगा पा पेखावर के 24 नवंबर बांधे एहतजाजी धरना या जलसा गुरु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टोल नडुंबे फ्रेंड साहब तासो द मशरक टीवी द ज़रो द कुमेना शुक्रिया दा कोम चे द सूबे द टोल द बल्दियाती नुमाइंदगान यो आवाज जोड़ शोल जबलक तासो तस्हीम को मजीद औत हवाले सरे जमंगा वोट टेकिंग सेरेमनी पर 16 मार्च जी पहला नए मरहले वाला गोया जमंगा पहला फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर बजट छो नो अगद मार्च नवाले तर जून पोरो जी और मंगा दा एक्सपेक्ट कोला च पे फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर बजट के मंगा द खपल द इलाको च कम एनसीज वीसीज कम हम चेयरमैन सरे आवाम पे एतमाद को लगो रावड़ा निकल च कम बुनियादी सहूलियात म्युनिसिपल सर्विसेज दी अगर मंगा दी तसर यो पौड़े वालू रवान बको तो अफसोस दादे छे जून की जुलाई के अगस्त के और अक्टूबर के मुतवातिर कल द रूल्स ऑफ बिजनेस पर नुमाज तरामीम कल द एक्ट पर सूरत तरामीम कल नोर सदा से हिले बहाने बहरहाल अगीदो दा सिस्टम दा से मफलूज कल सूबाई हुकूमत च बिल्कुल दागिया अफादियत खत्म कल दे हकला बांधे जल्लाड लमा सूबाई मिनिस्टर साहबला सेक्रेटरी बल्दियात साहबला कमिश्नर पेशावर डिवीजन साहबला सतासो जमंगा द टोल बल्दियाती नुमाइंदगान यो आवाज जोड़ शई ख मैसेज न कन्वे कीगी मंगा खपल रा रवान नसर रा रवान कुल पर जहनुनो की लगियाओ पर दासी सूरत बांधे नेगेटिव मादे फीड को तासो वली द कौम च कम हकीकी नुमाइंदगान रागलो चे कौम आवाम पर चाहम एतमाद उकड़ल और खलक सर इंतखाब ओशलो मुंतखब शलो नो बिया दागरिदो एम्पावर कोल पकार दी जदल द के दा हम सासु पर वसातत सरे सूबाई हुकूमत तवेना कोल गड़म चे दा बल्दियाती नुमाइंदगान द टोल प्रोविंशियल गवर्नमेंट द बोर्ड द कमेदलो जरिया दा द म्युनिसिपल सर्विसेज माइनर पीटी वर्क्स चिकम दी अगबत दी बल्दियाती नुमाइंदगान अगस्तल और जमंगा दास प्रोविंशियल गवर्नमेंट पे गट मेगा प्रोजेक्ट कानून साजी लेजिस्लेशन देते बे दूला वक्त वर्कोलो उस जमायो मिनिस्टर साहब हमारा पास की नाले इस्तेतात वलाड़ी अगस दागी अग विजन गोरा
منسټر خلک دې د لپاره پرونشل ګورنمنت ته صوبایي اسمبلی ته لیږي چې دا به د نالۍ افتتاح کوي، دا به د ټرانسفارمر افتتاح کوي، دا به د کار پارکینګ افتتاح کوي. یعنی دې لیول پورې زمونږ د الکټیبل د کوم چې موږ اپیکس دغه ورته ویو کونسل ویو هغه را پرېوتل. دیو لیجسلیشن پکار دی، صوبه مخکې وړاندې په بوتللو پکار ده، قانون سازي پکار دی. لکه یو ټارګټ سره کېږي چې 2060 دې کې به مونږ کار کوو، سنو بال افیکټ واخلو. یعنی د څنګه د واورې غر نه سړی بر نه یو بال جوړ کړي او لاندې راورغړی او رو غټیږي لاندې کې یو غټ بال جوړ شي. نو مونږ دا امید لرل چې دې کوم سلوګنز وو چې بلدیات په مونږ امپاور کوو، لاندې سطح ته به اختیارات ورکوو او د خلکو د کور په درشل باندې به هغه ضروریات د خلکو بلدیاتي نمایندګان پوره کوي. خو افسوس خبره ده چې تر څنګه چې تاسو ویلې په تیر فاینانشل بجټ کې او د کرنٹ فاینانس زمونږ تاسو په وساطت خپل عوامو ته هم دا وینا کول غواړم، زمونږ اوس دویم فاینانشل بجټ روان دی. گویا موږ راغلو 4 کالو خو زمونږ 2 فاینانشل بجټ تقریبا آلموست په ختمېدلو کې دي. یو زمونږ د 2021-22 والا، یو د 2022-23 والا دی. نو تاسو کته نمنګ ته په پریویس بجټ کې سنگل پانی ریلیز شوی دا او نمنګ ته په دې بجټ کې اوسه پوری سنگل پانی پرونشل ګورنمنت نه ماته بلکې د ټولي صوبې نه انچز لیور کړي، نه بیسز لیور کړي، نور تحصیلونه لیور کړي. نو زمونږ دا هیله لرله چې را صوبایي حکومت په موږ سره کینی سم مشکلات مخکې هم راغلي. پرویز خټک صاحب چیف منسټرو اکټ کې سم مشکلات راغل، ټوله د پښتو جرګه ده. موږ خو د وزیر اعلی صاحب نه ډیره زیاته تمه وه چې دا د پښتنو د سیمې نه تعلق لري، د سواد غونډه کې د غیرتي او د پښتو د سیمې نه تعلق لري. په جرګه سیستم پوهیږي، د جرګې په غونډه افادیت پوهیږي، د جرګې په وزن باندې پوهیږي. موږ هغې ته په جرګې په صورت ټول ممبران لاړل چې وزیر بلدیات او د سکی بلدیات په وساطت سره چې بای تاسو دا امپاور کوي، تاسو دې ته اختیارات ورکوي، دې ته بیسکس چې کوم دي د خلکو هغه میونسپل سرویس، لکه موږ میونسپل سرویسز پرووایډر وو، اوبه، ناله، کوڅه، تعلیم، ایجوکیشن. تاسو وګورئ جی دا واحد ګورنمنټ دی چې دیو آئین پس ساتي او ایگزیکټیو آرډر ته افادیت ورکوي. په اکټ کې موږ سره ډیوالډ افیسز دي. بالکل میر صاحب دا چې کوم ډیوالډ افیس او ټول ډي سی تا هغه بالکل د دوی نه پاتې جدا راته وایي تاسو سره په دغه تقریبا 131 ټوټل تحصیلونه دي په پوره صوبه کې، هغه کې تقریبا 50 خوشا پاکستان تحریک انصاف ګټلې دي او د 90 نه زیات تاسو ټول چې کوم جماعتونه دي، جمعیت علماء اسلام، ANP، مسلم لیگ نون، ټولو ګټلې دي. دا راته وایي چې هغه 50 چیرمنان څه کوي، هغوی ته هم فنډ نه ملاویږي. آیا ستاسو په دغه احتجاج کې پاکستان تحریک انصاف والا هم تاسو مدعو کړي دي؟ بالکل فهیم بھائی، زمونږ نه زیاته پریشانی د حکمران جماعت تحصیل چیرمنز اور میئرز ته ده. په دې حوالې سره موږ د صوبایي وزیر اعلی صاحب چې کوم رور دی احمد خان هغې د له هم ګټلي او چې کوم زمونږ د کابل نه د تحصیل کابل نه د وزیر اعلی صاحب رور دی هغې له هم مټه تحصیل مټه ده موږ تلو او هغې سره موږ ناسته شوې ده او هغې د په خپله هم ډېر زیات پریشان وو. دغه شان چې نور د کوم پی ټي آی معزز تحصیل چیرمنان حضرات دي هغه سره هم زما انډیویژوال کې انفرادي کیپاسټي کې رابطې شوي، ملاقاتونه شوي دي. موږ ته چې څنګه ایشوز دي لکه دا موږ د جماعتونو وابستګۍ نه هټ کې د بلدیاتي سیستم د مضبوطیا دپاره خبره کوو چې بلدیاتي سیستم دې مضبوط شي. ما تاسو ته چې خبره شروع کړه چې پرویز خټک صاحب په ټایم کې ایشوزو جرګه راغله، پرویز خټک صاحب دغه جرګې هغه افادیت ومنل او چې کوم جائز حقوق یعنی ډسټرکټ ډیولپمنټل کمیټي دا همیشه د پاره الیکټډ ریپرزینټیټیو وي، ایگزیکټیو اتھارټي دا همیشه د پاره پبلک ریپرزینټیټیو وي. بیوروکریټ چرته هم ایگزیکټیو اتھارټي نشي کېدلی. دې کې د سپریم کورټ اف پاکستان ججمنټس موجود دي، دې کې د مختلف کورټس ججمنټس موجود دي. دلته کې ایگزیکټیو اتھارټي د الیکشن نه وړاندې موږ له راکړه یعنی الیکټډ میئرز او چیرمنز ته او بیا د الیکشن د نتایجو نه بعد هغه ایگزیکټیو اتھارټي او چې کوم ډیولپمنټل کمیټیز وو یعنی یو پروجیکټ په علاقه کې چې د څه ضرورت دی هغه اناونسمنت یا هغه امپلیمنټیشن کول دا د پبلک ریپرزینټیټیو کار دی که د ډیپټي کمشنر دا ډیپټي کمشنر ورته
دا د ډي سي کار نو بیا به جو الیکشن هم کوله کنه بیا په ملک جمهوریت بیا سکول یا د دومره پارټیانو سکول مطلب دا دی چې چرته هم بلدیاتي الیکشن وشي وفاقي صوبایي سطح باندې الیکشن وشي نو دا پبلک ریپرزینټیټیو کوي د علاقي نیډ بیسز باندې هغه شانتي سکیمز اپروف کول او د خلکو د ضرورتو په مطابق هغه ته سکیمز منظورول دا د پبلک ریپرزینټیټیو کار دی دلته کې دا وکړ چې د ټوټل هر څه اوچتل ایگزیکټیو اورډر ترانزیشن پیریډ یې ډیکلیئر کړ زه دا تاسو په وساتت هم ویل غواړم چې ډېر لري نه ده چې موږ به د دې د یو ډاکومنټ احتساب کوو د کې چې کم بیوروکریټس انوالو دي کم افیسرز انوالو دي او په دې کې لګیا دي د غلط ګایډ کوي او یا هغه انلیګل امپلیمنټیشن کوي ایگزیکټیو اتھارټي پبلک ریپرزینټیټیو تا لیجسلیشن وکړل دې صوبایي اسمبلی ټیکنالوژي د لوکل ګورنمنت حواله سره او تا بیا لیجسلیشن په یو ایگزیکټیو اورډر باندې ختم کړ او ترانزیشن پیریډ نوم دی ورلور کل چې په دې ترانزیشن پیریډ کې به متعلقه ډیپټي کمشنر د هر څه امپاوري نو موږ دا مشکلات چې موږ تراغل موږ بیا لاړو عدالت ته پېښور های کورټ ته او زنن تاسو په وساتت سره خپل ویورز ته خپل رونو بایګانو خويندو ماینورټي هر مکاتب فکر خلکو ته د خوشخبری ورکوم چې الحمدلله نن زمنګ د کامیابی پیله پوړې د پېښور های کورټ نسټه جاری په حق کې راغله او دوه داسې اورډر زو چې صوبایي حکومت کړو هغه ول الحمدلله نن های کورټ سټې کړل یو د ټول په خبر سړکونه ریوینیو هر سره واغه سودای پی ډی ای لورکل هغه مونږه سټې کا هغه نن الحمدلله واپس کا دویم چې کوم زمونږ د ټي ایم ای ریوینیو وا د اډاجات په صورت کې دیله دایم ټوټل او چې تکړه د پېښور ډیولپمنټل اتھارټي یعنی پی ډی ای لور کړو په سوکانو کې هغه د جنرال بس سټاند سٹارټ کړو هغه الحمدلله نن پېښور های کورټ سټې ورکا او د موږ ته واپس هاند اوور کړ نو چې چرته ډپارټمنټ دومره کمزوري کې یو حکومت او ورس په ورځ وی کین نو د سره د ادارو د کمزورتیا سره د عوامو چې کومه بیسیک ضرورت او هغه سوالات پوره کیږي نه میر صاحب دا راته وایي چې دا تاسو مسله تاسو مخکې احتجاج کړو دغه اسمبلی مخې ته احتجاج شوی دی دغه سټي کونسل هال کې احتجاج شوی دی خو دغه چې کوم دې ځل احتجاج دی 24 نومبر والا تاسو اعلان کړی دی نن نه 23 نومبر پورې با پورا صوبہ کې احتجاجی تحریک چلے گی یو خو دا بسنګ چلے گی آیا په غټ خارونو کې جلسه کول دی اجازه کول دي 70 کې کا باندې وی او بل 24 نومبر تاریخ هم ولې ټاکلو ولې چې کم دا تاریخ دی وخت کې د پاکستان تحریک انصاف حقیقی آزادی لانگ مارچ ته هغه هم په 24 نومبر باندې دی دا صرف اتفاق ته یا س پلان جوړ شوی کوم پورې چې تاسو د 15 مارچ نه والے تر 23 مارچ پورې نومبر پورې سوري خبر وکړه نو د متعلقه تحصیل کې اغازي ان سیز وی سیز الیکټډ ریپرزینټیټیو دا غزي سپورټرز ورکر دا به روزي پروټیسټ پکې متعلقه پرس کلبز مخه ته په سړک باندې به احتجاج کوي خپل سټیټمنټ پر ریکارډ کوي خپل احتجاج به صوبایي حکومت ته ریکارډ کوي د سره د پریکټس فراوانی تر 23 نومبر پورې او ان شاء الله تعالی پر 24 تاریخ باندې په پېښور دارالخلافه کې به زمونږ د ټولو صوبې بلدیاتي نمائندگان چې کم او بیش 1 लाख ریپرزینټیټیو دي هغه کې ماینورټي دي هغه کې زمونږ تورسره خويندې مېندې دي یوت ته کسان دي ان سی ویسیس چیرمنان دي تحصیل چیرمن میر دي دوی سره د خپل سیاسي ګوندونو سیاسي سپورټر ورکل او د مینوالو خلکو به سره روزي او د اکټ چې کوم دی د لوکل ګورنمنت د دې د بحالې د لپاره به هغه پورې د زمونږ سیټ ان ای چې سو پورې پرونشل ګورنمنت هغه اکټ واپس بحال کړی نه چې کومې د الیکشن نه وړاندې په پېښور های کورټ کې او د سپریم کورټ اف پاکستان کې جمع کړو چونکه د سپریم کورټ اف پاکستان په اورډرز باندې بلدیاتي الیکشن او شلو او د هغه ججمنٹ 2019 20 اور 21 امندډ اکټ چې کوم هغه دا ججمنٹ هیڅ ډیکلیئر شوی دا نو لہذا دا هم لکه یو لیګل کوېسچن دی چې تاسو سپریم کورټ سره هم مالافاید انټینشنز او کلی یعنی بدنیتی دا راغا چې الته کې هم تاسو یعنی هغه چې کوم
اکټ مرته خو د هغه خلاف بیا لاړل د نتایج نه بعد. نو موږ هیله لرو چې ان شاء الله تعالی زمونږ د ټول قوم زمونږ ټول پولیس او برخور په دې احتجاج کې به موږ سره شریکيږي او چې کوم مقصد د پاره دی پولیس خپل خلک منتخب کړو انتخاب کړو چې د چا هم او قوم ته ولس ته حق کاریدل بهتر ښکاریدل د علاقو د ترقۍ لپاره هغه سره بشاني روزي به او د بلدیاتي نظام به مضبوطی او واپس به بحالي دي. ډیره شکریہ میر پېښور زبیر علي صاحب تاسو مشرق ټي وي لا وخت ورکړ او څنګه غوي ذکر وکړ چې دا بلدیاتي نمائندگان به په 24 نومبر پېښور ته راځي. دغه سوال جواب لګ پاتې شو هغوی سره چې په دغه قرض باندې حقیقي ازادي لانګ مارچ هم دی. په 10 نومبر باندې د وزیر آباد نه دغه لانګ مارچ دوباره شروع شوی و د زیارت دروازې نه او چې کوم عمران خان صاحب اعلان کړو چې هغوی به 2 هفتو کې راولپنډۍ ته رسی نو هغه 23 نومبر جوړیږي او 24 بیا جمعرات دی او 2 هفتې پس چې کوم جمعرات باندې کوم پلان دی د وخت کې د پی ټی آی د هغې مطابق عین ممکنه ده چې په 24 نومبر به پېښور نه قافلې هلته ځي. نو دا پی ټی آی خلک به د پېښور خیبر پښتونخوا مختلف سیمو نه اسلام آباد ته ځي او دغه چې کوم هلته وفاق کې په حکومت کې دي او په صوبه کې په اپوزیشن کې دي د هغوی بلدیاتي نمائندگان به پېښور کې احتجاج کوي. پلانینګ ارڅه اتفاق سره نشي کېدی خامخا څه پلان خو سره شته. بهرحال دغه بلدیاتي ادارې د سیاسي بلدیاتي نمائندگانو علاوه بلدیاتي ملازمین هم د وخت کې سخت په ټینشن کې دي او د نیمو نه زیات ټي ایم ایز چې کوم تحصیل میونسپل ایڈمنسټریشنز دي د هغوی ملازمین تنخواګانو نه محروم دي. که ټانکي که جنوبي اضلاع وي یا سینټرل ډسټرکټس کې هم مسله شته که هزاره وي قبایل وي هلته هم غټه مسله ده. په دې هم خبره کوو. بیک او مونږ به اوس خبره کوو د دغه بلدیاتي ادارو مالی بحران حوالې سره چې آخر اچانک ولې دا ټولې بلدیاتي ادارې مالی بحران سره مخ شوې. هیڅ مسله نه وه هر څه په کنټرول کې وو او اچانک دوی ته دومره مالی بحران راغی چې خپل تنخواګانې هم دوی نشي ورکولی او د پوره صوبې صورتحال به مونږ تپوس کوو ولې چې مسله پوره صوبې ده صرف د یو ښار د یو علاقې نه ده. دې وخت کې مونږ سره ټلیفون د لارې شوکت کیانی صاحب موجود دی کوم چې سابق صدر دی د لوکل گورنمنٹ امپلائز فیڈریشن اور پورا صوبہ کے داغوی تنظیم دے وقت کے فعال دے. شوکت صاحب بہت شکریہ مشرق ٹی وی کو وقت دینے کا. شوکت صاحب آپ کی زندگی گزر گئی ان بلدیاتی اداروں کے اندر کیا ہوا ان پچھلے 4-5 سالوں کے اندر 2015-16 میں ہمارے پاس شاید ہی کوئی ایسا بلدیاتی ادارہ ہو ٹی ایم اے ہو جو اپنے ملازمین کی تنخواہ ادا نہ کر سکتا ہو لیکن 2015 کے لے کے ابھی تک اب تقریباً 80 سے زائد ایسے ٹی ایم ایز ہیں جو تنخواہیں ادا ہی نہیں کر سکتے. وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلے تو میں مشرق ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے بعد جو آپ نے سوال کیا بڑا اچھا سوال کیا. مسائل اس طرح سے ہیں کہ 2015 کے بعد سے جو ٹی ایم ایز ہیں ان کے حصے بکرے کیے ہیں. کہیں واسا اتھارٹیز قائم کر کے صفائی اور واٹر سپلائی ان سے ہٹا لیا گیا کیونکہ پہلے واٹر سپلائی ایک مین سورس آف انکم تھا وہ بھی ہٹا کے واسا کو دے دیا گیا کمپنیز کو دے دیا گیا. اس کے علاوہ کرائے ایکسپورٹ ٹیکس سے بالش کیے گئے وہ ختم کر دیے گئے. مین سورس آف انکم جو تھے وہ ٹی ایم ایز کے وہ ختم ہو گئے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ ہم نے لوکل گورنمنٹ امپلائز فیڈریشن کے پلیٹ فارم سے سابق منسٹر تھے ہمارے انیس اللہ خان لوکل گورنمنٹ کے ان کے سامنے ڈیمانڈ رکھی کہ تمام ٹی ایم ایز کے جو خالی پلاٹس ہیں ان پر ملٹی پرپز پلازا جات قائم کرنے کی اجازت دی جائے تاکہ وہ لوگوں سے پیسے لے کر بنائے جائے اور انکم بھی جنریٹ ہوگی اس کے ساتھ ساتھ پراپرٹیز بھی سیکیور ہوں گی اور ساتھ ساتھ فنڈ جو بنیں گے ان سے یہ تنخواہوں اور پینشن کی عدم ادائیگی کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. تو انہوں نے پھر کیا جواب دیا سر؟ ابھی تو وہ چلے بھی گئے ان کو گئے ہوئے بھی 5 سال ہو رہے ہیں. انہوں نے ہمارے ساتھ ایگری کیا تھا جس کے بعد ایک مثال پشاور میں ایک 2 پلازا جات کا سٹارٹ لیا گیا اور ایک ایبٹ آباد میں ٹی ایم اے ایبٹ آباد نے پلازے کا سٹارٹ لیا. جو ایبٹ آباد والا پلازا جو ہے وہ تقریباً آخری مراحل میں ہے اور انشاءاللہ وہ پلازا جات اگر بن گئے پشاور کے اور ایبٹ آباد کا
तो यहाँ पर ये मसला इंशाल्लाह आइंदा नहीं होगा। अच्छा शौकत साहब, मसला जो है वो 131 में से तकरीबन 80 से ज़ायद TMAs का है। हम देखते हैं बनू के मुलाजमीन 2-2, 3-3 महीने उनको तनख्वाह नहीं मिलती। आज टांग के मुलाजमीन कह रहे हैं कि हमें तनख्वाह नहीं मिली। DI खान के मुलाजमीन निकलते हैं वहाँ पे ताला लगाते हैं कि हमें तो तनख्वाह मिल ही नहीं रही। ये हर एक TMA का मसला अलग अलग से कैसे हल होगा और इतना संगीन कैसे हो गया ये मसला? ये इस तरह से था कि गुज़श्ता 2 साल पहले 2020-21 और 21-22 में प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने 2% मुंतकली जायदाद प्रॉपर्टी टैक्स होता है जो लोगों की प्रॉपर्टी टैक्स जो लोगों की जायदाद जब मुंतकिल होती है, म्यूटेशन होती है, तो इंतकालात वगैरह पर वो 2% इंतकालात का टैक्स TMAs वसूल करती थी खुद। वो गवर्नमेंट ने अबालिश कर दिया। अबालिश करके गवर्नमेंट खुद वो फंड जो है कलेक्ट करने लग गई और वो पैसे जो थे वो TMAs को नहीं मिले। 1 साल कुछ पैसे मिले हैं, बाकी नहीं मिले। वो बाकी सूबाई खजाने में ही पड़े हुए हैं, जिस वजह से TMAs कमजोर से कमजोर होती जा रही है। अभी तो बहाल हो गया वो टैक्स, इस जून में बहाल कर दिया उन्होंने, जुलाई में। 1 जुलाई से बहाल हुआ है, लेकिन पहले की जो कमी है वो अभी तक मतलब मसाइल तो हैं। कई हमारे TMAs हैं जिनमें डेरा इस्माइल खान है, पहाड़पुर है, प्रोवा है, ब्रावल है, बनू वासा है, इसी तरह बाकी TMAs भी हैं, चित्राल है, तख्तबाई है। ये TMAs जो हमारी काफी सारी जो TMAs हैं उनकी अभी तक तनख्वाह नहीं हुई। और ये जो आपने बताया जो TMAs हैं, ये तो वो TMAs हैं जो कि बंदोबस्ती अजला की हैं। 25 जो कबायली TMAs हैं उनकी सूरत हाल क्या है सर? कबायली में भी पाड़ा चनार की TMA एक है जिसकी अभी तक तनख्वाह 2 महीने हो गए नहीं हुई। तो इसी तरह मतलब वहाँ भी मुश्किलात की शिकार हैं वो TMAs भी। तो जब तक ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने बजट में बाकायदा हर साल वीक फाइनेंसेस वाली TMAs के लिए रखती है, बजट मुख्तस करती है जिसमें से तनख्वाहें इन TMAs को मिलती हैं, लेकिन अभी तक जो है वो फाइल फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास गई है ग्रांट के लिए, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट ने अभी तक कोई फैसला नहीं किया, जिसकी वजह से ये मसाइल मजीद बढ़ रहे हैं। अच्छा सर, एक ही चीज़ भी है कि जो TMAs हैं, अब तो इलेक्शन भी हो गया है और जो हमें PFC का हिस्सा मिलता है इन TMAs को, उससे भी काफ़ी हद तक गुजारा चल पड़ता है। तकरीबन 3 सालों से वो भी नहीं मिला। 2019-20, 20-21 और 21-22 तीनों में वो बिल्कुल ना होने के बराबर मिला है, बहुत कम मिला है और इस साल तो मिला ही नहीं है। ये PFC का फंड कितना ज़रूरी है? ये तो बहुत ज्यादा जरूरी है कि PFC का फंड जो होता है वो होता है बाकायदा उससे मरदमशुमारी की बुनियाद पर होता है और इलाके की आबादी की तनासब से मिलता है और उसी हिसाब से जो है ये बाकायदा ये फंड जो लोगों के मुश्किलात के हल के लिए उनको बुनियादी सहूलियात फराहम करने के लिए डेवलपमेंटल साइड पे खर्च किए जाते हैं। लेकिन गुज़श्ता 2-3 साल के अंदर प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने यह परमिशन दी कि जो TMAs कमजोर हैं वो अपनी तनख्वाहें, पेंशन और यूटिलिटी बिल्स की एक दफा अदायगी PFC से कर सकते हैं, लेकिन वो फंड भी जो है TMAs को नहीं मिले, जिस वजह से ये मसाइल जो है उसार उठा रहे हैं। अच्छा सर, एक इल्ज़ाम ये भी लगता है कि TMAs के अंदर भर्तियां इतनी ज़्यादा कर दी गई हैं कि अब वो अपना बोझ भी उठाने से कासिर हैं, तो ये इतने एम्प्लॉयज़ भर्ती करने की ज़रूरत क्या है कि फिर आप तनख्वाहें भी नहीं दे सकते? इस तरह की सूरत हाल है कि मुस्तकिल जो शेड्यूल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट हैं TMAs के, उसके मुताबिक तो जब मुलाजमीन थे तो उस वक्त इतने मसाइल नहीं थे, लेकिन मुस्तकिल अप्रूव्ड शेड्यूल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट के अलावा कंटीजेंसीज के लिए डेली वेजेस पर गवर्नमेंट बार बार इजाजतें दे रही है। पहले तो पॉलिटिकल बुनियादों पर ये इशू होती रही है परमिशन प्रोविंशियल लेवल पे। कोई भी TMA अपने लेवल पे भर्ती नहीं कर सकती, ना ही कोई सीट क्रिएट कर सकती है। ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट की मर्जी से होता है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट अप्रूव करती है तब ये जाके होता है। लेकिन सर ग्रेड 16 तक तो TMA के बाद इख्तियार है, ग्रेड 16 तक तो TMA ऑटोनमस बॉडी है। नहीं, इस तरह का इख्तियार नहीं है। TMA जो है ग्रेड 16 तक TMOs जो बैठे हुए हैं वो DDOs हैं और उनकी प्रमोशन कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट कर सकते हैं, सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी ऑफ पोस्ट, वैकेंट पोस्ट एंड पोस्ट क्रिएटेड बाय द प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड अप्रूव्ड बाय द प्रोविंशियल गवर्नमेंट। प्रोविंशियल गवर्नमेंट मतलब लोकल काउंसिल बोर्ड? जी, लोकल काउंसिल बोर्ड की, लोकल काउंसिल बोर्ड की मर्जी के बगैर या लोकल काउंसिल बोर्ड की मंजूरी के बगैर कोई काम नहीं हो सकता।
सही। अच्छा सर, अब आगे रास्ता क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है? ऐसे ही माली बहरान बढ़ता जाएगा? जिस आपने कहा 2015 में वीक टीएमएस की तादाद 34 या 35 थी, और इस साल जो आपने भी लिस्ट का जिक्र किया जो कि लोकल काउंसिल बोर्ड ने फाइनेंस डिपार्टमेंट को भेजी है, वो 76 टीएमएस की है, यानी डबल से भी ज्यादा। 5 सालों में, 6 सालों में वो डबल से ज्यादा हो गया है। तो ये बढ़ता जाएगा? पहले इस तरह होता रहा है कि पहले 87 टीएमएस थी सेटल्ड एरिया में। जी जी। और बाद में टीएमएस की तादाद बढ़ाई गई जो 98 पर चली गई जी। 98 से फिर 107 पर चली गई, और अब जो मर्जर एरिया हैं उनकी मिला के कोई 131 या 132 तक जाती है। 131 तो जी 131 है शायद। तो इस हिसाब से टीएमएस की तादाद भी बढ़ाई गई और गैर जरूरी तौर पर टीएमएस क्रिएट की गई, और ऐसी जगहों पे भी कई टीएमएस क्रिएट की गई कि जिनके पास अपने रिसोर्सेज है ही नहीं है, वसाइल नहीं है, इस वजह से वहाँ प्रॉब्लम क्रिएट हो रहे हैं। बिल्कुल। और ये गैर ज़रूरी टीएमएस भी भर्ती की मकसद होता है या मकामी आबादी के अंदर एमपीए अपना एक असर दिखाने का रहता है। बहुत शुक्रिया शौकत कियानी साहब और तौसिंग और दिल शौकत से बोले पखपला डेर वक्त ना दगा बल्दियाती मुलाजमीनों नुमाइंदा पाते शवे दे वही सफ़ा खबर वकड़ा चे कम दगा टीएमएस जोड़ीगी आगा फिजिबल नवी दागे फिजिबिलिटी सो गुरी ना बस टीएमएस जोड़ा की और बे दागे दा मसले पे खौर के दन हम वो टीएमए जोड़े शवे सलोरम पगराना चले दे टाउन 1 और टाउन 3 और टाउन 2 डेर बेहतरीन टाउन 4 त मसला वा और सलोर वाने ख़त्म इकड़े औशपग नोरे जोड़े इकड़े पेशावर मेन सिटी जोड़ा शवा टाउन 1 और 3 अजैकड़ा और बाकी चिस्सुम रोड़े शवे कमुंगा सौकनो गुरु शालम गुरु कमुंगा मतराओ गुरु या पिश्तखा गुरु टोल दे वक्त के माली बहरान सरा मख्ती आखिर थम मशालाश्ता नो दुम रडे टीएमएस जोड़ोल मसले जोड़ोल दे उल्टा फ़ायदा गस्तल ने दी और कमुंगा या अंदाज़ा लगाओ तो मगे तदाफ़े करके एकदम नो पदगा सलोरो कालो के तकरीबन 147 अरब रुपए सूबाई हुकूमत मन ली दी दगा बल्दियाती दारोता वर्कड़े ने दी ऑर्डर घट रकम दे बड़ा शान दिमाग लो। वेलकम बैक। और खैबर पख्तूनख्वा सरा सरा पर पूरा पाकिस्तान के दे वाक़े तरहगरे मुख्तलिफ वाक़यात में रवान दी और दगा तरहगरे वाक़यातों के मुंतखवा वाक़याकारी खुदा वाक़े न पस बिया पुलिस इन्वेस्टिगेशन कई आगा पूरा जांच चखली पूरा गुरी चाखिर दगा हमला सिंगा ओशवा कम जैन ओशवा कम किस्मा हथियार पाए के इस्तेमाल शवी दी कम असलहा दा कम बारूद दी और दादा कम जै सरा लिंक की दी शीदा अर्स अइखपल डेटाबेस जोड़ई और दगा डेटाबेस जोड़ोलो पर कोशिश के खबर में खतरागली दी और अगर दादी चिकम बखैबर पख्तूनख्वा मुख्तलिफ सिमों के दहशतगर्द लखवा या तरहगर लखवा कमा असलहा इस्तेमाल शवे दा अगर लोकल न दा अगर अमेरिकन दा या अगे सदा अगे साख्त मिलावीगी दा खबर वर्कड़े दे द पेखवर मशरक द पेखवर एक्सप्रेस अखबार बखाना वाड़ सीनियर क्राइम रिपोर्टर एहतशाम खान साहब और वक्त की मुंग सर दे एहतशाम साहब डेरा शुक्रिया। स्तासुदा खबर में खतर आगे जब से चिकम दगा तरह गरे वाक़यात थी आगे के असलहा लोकल नदा यो खुदा दा कम ज़्यादा और नूर कम कम इंकशाफात में खतर आगे पुलिस इन्वेस्टिगेशन के फ़हीम साहब ढेर मलाना तासु च दा उगुरी दा उस खैबर पख्तूनख्वा पुलिस यो मरसला जारी करे दा सूबाई हुकूमत ता और आगे के दगा वेली दा कि जमुंग चिकम दा साउथ रीजन से कम दी खास कर दा चिकम डेरा इस्माइल खान दा और वरसरा दा लकी और खास कर दा खैबर ट्राइबल एरिया चिकम दा देखिए रुस्तने दरे सलोर मियाश्तो के चिकम अटैक शवी दी और देखिए चिकम दहशतगर्दान दी आगी आगा असला इस्तेमाल करे दा चिकम अमरीकी या नेटो फोर्सेस चिकम अफगानिस्तान के द तालिबान खिलाफ विच इस्तेमाल होल आगा असला चिकम दा जमुंगा पुलिस खिलाफ दे कबायलों के और खास कर दा जमुंग कम सेटल्ड एरिया और दे कबायली एरिया बाउंड्रीज बांधे चिकम चेक पोस्टू न दी आलते चिकम पुलिस एहलकार चिकम सिक्योरिटी एहलकारान मौजूदी पागी बांधे दा हमले की गे लगिया रे और गई के दा असला इस्तेमाली गे लगिया रे और पुलिस डिपार्टमेंट चिकम दे पदे बारे के तशवीश इजहार करे दा और दा दुमरा जो जदीद असदा चे कला अटैक की गी नो अटैक दौरान के ददी प्रॉपर वीडियोगान हम जोड़ी के लगिया दे और लगा यो 100 किलोमीटर डिस्टेंस भी आए के
پراپر چې کم سړی لکه شپې ټایم کې په چیک پوسټ ولاړی هغه باقاعده نشانه اغستل کیږي او بیا په هغه باندې اٹیک کیږي او بل وخت چې موږ خپل دا ډپارټمنټ وګورو زموږ دا وسایل چې کوم وګورو نو پولیس ډپارټمنټ سره د ټایم صوبه کې چرته هم نایټ ویژن گنز نشتا او بل وخت چې کوم دهشتګردان دي هغه سره نایټ ویژن گنز نشتا هغه سره دا شپې ټایم کې دا ویډیو ریکارډینګ سہولت نشتا ډیورنګ چې کله حمله کیږي نو دا یو ایشو مخه ته راغلی دا چې تاسو وختي دا خبرو کا چې لوکل ګورنمنت دا څه قسمه فینانشل کرایسس دی فینانشل کرنچ ته د نو مخکې موږ دا کتلې او چې زموږ کم پېښور زو دا الته هم دا فینانشل ایشوز مخه ته راغلی نو دا درېمه ډپارټمنټ چې کم دا د پولیس ډپارټمنټ دا د ته چې کم دا مالی دا مسایل چې کم دي مخه ته راغلي دي نو دا حواله سره پولیس ډپارټمنټ دا صوبایي حکومت ته لیکل دا چې زموږ دا حالات دومره خراب دي چې روستنه 3 کالو کې خیبر پختونخوا کې پولیس باندې دومره زیات اٹیک نه دي شوی څومره 2 کال کې جنوري نه والا تر اکتوبر پورې پولیس باندې حمله شوی دي او د کې سلو نه زیات کسان هم وجل شوی دي نو دا یو سیریس ایشو دا په دې باره کې پہلا فرصت اندازه شته چې پولیس د صوبایي حکومت نه کم قسمه اسلحه غوسته ده یا فند غوسته دي چې هغه غزان له اسلحه واخلي او جی دې کې جی دا پہلا چې کوم سټیج دی ورته دا ویلي چې کم زمونږ دا ساوث ریجن ته یا چې کم زمونږ د پیښور سره خواشه کې کم علاقې دي پہلا سټیج کې دی چې دا کم چیک پوسټونه دي د دې دا چې کم اونچایي دا د سیوا کې او کنکریټ چې کم چیک پوسټونه دي هغه کې لکه دا څه قسمه چیک پوسټونه دي ورته جوړ شي بل فیس کې دای ورته ویلي دي چې زمونږ چې کم زیات ځوانان چې دي پولیس چې کم کانسټیبلز دي هغه سره دا زړه چې کم AK47 دا یا کلاشنکوف چې کم دي دا زمونږ پولیس دا اصله استعمالي لګیا دي او موږ سره دې ټایم لکه فوري لکه تور باندې چې کم زمونږ دا فنل ایریاز چې کم دي یا چې کم حساس علاقې چې کم دي التا نایټ ویژن گن چې کم دي دا پولیس ته ضرورت ده او ورسره پولیس سروانس لپاره چې کم دي دي ته سپیسیفیک یونټس هم د علاقو کې ضرورت ده نو دې ټایم کې زمونږ چې کم لکه SSU چې کم دی یا زمونږ چې کم الیټ فورس دی یا زمونږ ریپډ ریسپانس فورس چې کم دی هغه چې کم دی صرف د ایمرجنسي بیسز لپاره مختلف چې غټ چې کم ملکن تاسو والی یا پیښور والی دلته یو غټه حمله لپاره دی دلته موجود دي خدای کسان چې کم دي موږ سره د دې سټرنث هم کم دی او دې سره چې کم جدید ویپنز دي دا صرف یو ایمرجنسي غټ اٹیک لپاره دی لکه ریسپانس ورکړي کم حمله روان دي کم وخت دا ټارګټ کیږي لګیا دي پولیس هغه ځایونه کې موږ سره شارټیج دي نه صرف د کسانو شارټیج دي بلکې ورسره د وسایل او ورسره د کم ویپن دي هم موږ سره کم روانه ده نو د الټرنیټ پلان وسی فند خو صوبایي حکومت سره نشتا هغه تنخوام نشي ورکولې د ټوپک او د کارتوس د پاره پیسې څنګه ورکوي بیا نایټ ویژن گن د پاره خو نور پیسې هم پکاري نو بیا به حل سي د دې جی دای اوس پہلا سټیج کې چې کم دی دا چې کم ډیسټرکټ کې دا شیونه روان دي حالت چې کم پولیس چې کم دی اغي اوس چې کم دی خپل ډیسټرکټ کې چې کم کسان دي الیټ نه راغلي دي یا چې کم بل چې کم سیکشن دي التن راغلي دي نو هغه کسانو دي چانټي کوي لګیا دي او زیات تر دي دا فیصله کړی دا چې کم ځینو کې دي ته ایشوز راځي لګیا دي نو دې پولیس ته دا لیکل دي چې اټلیست موږ تاسو سنایپرز بکار دي چې کم سره صوبه کې چې کم سنایپرز دي دا چې کم سنسټیو چیک پوسټ دي التا شپې ټایم کې زیات تر تاسو دا کتلی چې په خبر کې چې 13 ورځې کې کم حمله شوه نو هغه شپې ټایم کې شوه خیبر 13 ورځې کې چې کم حمله شوه شپې ټایم کې شوه بن کې تاسو دا وګورئ چې اکثر اٹیک کیږي هغه هم شپې ټایم کې کیږي او دا چې کم لاست واقع چې کم شوه دا د ډیر اسماعیل خان کې شوه او سور زمخ کې درابند تحصیل کې شپې چې کم دی لکه هغه دی همدغه جدید د امریکای چې کم اصله د هغه استعمال کړي وا او باقاعده هغه پراپر ریکارډ هم ویډیو ریکارډ هم جوړ شوی دی نو دا څه قسمه واقعیت نه صرف د زمونږ چې کم پولیس فورس ته دا په د لپاره به د پورا نه صرف زمونږ ملک کې بلکې دنیا کې به د دې بهادری به مختبر راتلا خو اوس چې کله تاسو داسې قسمه فورس سره مقابله یې چې هغه سره جدید ویپنز دي نو
تاسو هغه سره مقابله چې کوم شانتي تاسو نشئ کولای. نو دا یو ایشو مخه ته راغلی دا اوس ګورو چې راتلون ورځو کې زموږ صوبایي حکومت چې کوم دی خاص کر د زموږ چې کوم پی ټی آی ګورنمنت دی دی په خپل مینیفیسټو کې هم دا ویل چې زموږ پولیس چې کوم دی دا نور صوبو نه ډېر ډیفرنٹ دی ډېر بهادر دی د سره ټیکنالوژي نه او اوس چې کوم دا ایشو مخه ته راغلی دی د لپاره لکه ایمرجنسي بیسز باندې دی ته کار کول پکار دی. बिल्कुल और दा पैसे ज़रूरी दी ॾाढा शुक्रिया एहतिशाम खान साहब और सिंह अगुई ज़िक्र वकु चे ज़मूंगा द पुलिस चे चा सरा मुकाबला दा अगर मूंग नसल कदम मख की दी अगुई सरा जदीद असलाहा हैरानतिया खबर हम दा चे सिंह आगा असलाहा दे ख़ुरा से दा सिंह दा असलाई ता मिलाओ शुआ दा पुलिस इन्वेस्टिगेशन दे चे दा अरसा अगुई सरश्ता ब्या दा असलाहा अगुई सिंह इस्तेमाल अकड़ा और ब्या द चा खिलाफ चे इस्तेमाली अगर सरा सदी ज़मूंगा पुलिस एहलकार दा अगर बूटान हम अक्सर लश्ली दिली हुई वागल तक वलाड़ी दा अगर चे कम बुलेट प्रूफ जैकेट हुई अगर हम पखपल जैन हुई आगा सहूलियात निश्तरे मुंगा अक्सर ला सहूलियात पर पेखावर की गुरु मर्दान की गुरु एबटाबाद की गुरु या डी खान मेन सिटी की गुरु लग दे कलो साइड तलाड़ है चे अलतादा पुलिस एहलकारान मुश्किल के सोमरा पर ग्रान हालात तो के अलता ड्यूटी कई और ब्याल तक कार कई नो दगा चे कम बेसिक सहूलियात ती ज़रूरत ते डिफेंस जमुंगा टोलोना अवल दे और चे ज्वंदी यून नोर सबको सूबाई हुकूमत फाइनेंशियल क्रंच ते खुदा पैसे बंदोबस्त को वाड़ी सिंगा कीगी कम देना कीगी डोनर एजेंसियाने कीगी कर्ज अखली चे सिंगम कई दा ओस दा हुई तकोल पकार दी तमलरू चे पदे बाने बागुई खाम खा सनस एक्शन और फौरी एक्शन बाखली एवढा शांत माखलो. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هر کله وایو یو خو مونږه جاړو چې مونږ سره فنډز نشته او بل خو ته بیا مونږه چې کوم غیر قانوني کار کوو هغه لا قانوني کور ورکو او دغه قانوني کور چې کم تر اوسه پورې حکومت خیبر پختونخوا وی چې عمران خان صاحب دغه هلیکاپټر استعمالي ارس قانوني او لیګل دي که دومره قانوني او لیګل دي نو نن با دغه امینډ اکټ چې کوم هغه نه راتو خیبر پختونخوا چې کوم دی وخت کې د صوبایي وزرا یا الاؤنسز دی دا هغه حواله کم ایکٹ دی هغه کې امندمنٹ راوړی دی پرونه هغه ټیبل کړی دی هغه کې دا ویلي دی چې 1 نومبر 2008 نه پس چې چا هم هلیکاپټر استعمال کو هغه بابا قانوني توګه باندې بالکل صحیح تصور کیږي هغه کې با اس قسمه مسله نه هغه با هر څه کلیر وي دا دغه مسوده وي چې کم پرون ټیبل شو دی کې کم د وزارت تنخواګانې الاؤنسز او مراعات والا قانون دی هغه کې دا امندمنٹ هم شامل شوی دی چې وزیر اعلی صاحب دغه هلیکاپټر استعمالول شي خپل دفتری مطلب سرکاري کار د پاره صوبایي وزرا دا استعمالول شي صوبایي مشیر دغه استعمالول شي او صوبایي ملازمین هم که دفتری کاری هغه دا هلیکاپټر استعمالول شي دی سره سره که اغوی دغه هلیکاپټر په کرایا غستل غواړي نو دا هم اغوی ته اجازت ته چې اغوی د ځان لا دا په هلیکاپټر واخلي په کرایا باندې او ذاتی اخراجاتو لپاره دی هغه استعمال کی او د هغې اجازت به وزیر اعلی خیبر پختونخوا ورکوي او د هغې کرایې تعاون به هغه هم وزیر اعلی خیبر پختونخوا کوي دغه چې کوم ترمیمي ایکټ دی دې کې دننه دا خبر راتلل او بیا دې کې دننه د ای ان پی دور 15 کاله هم شامل دي چې هغه دور के हम चा हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करे दे अगर लीगल दे और आगे के बाद इस किस्म तपोस न कीगी दा हर स बिल्कुल सही दे कमूंगा गुरु चिदा हेलीकॉप्टर चा इस्तेमाल करे दे और कला इस्तेमाल करे दे नो दा चिकम नमूंगा पब्लिक अकाउंट कमेटी दा दागे चेयरमैन कला द नैब ना दगा तफसीलात गुस्ती हूँ चिता सोंग तफसीलात रोड है चिदा हेलीकॉप्टर सोक इस्तेमाल नो दा अगवी कम डिटेल्स दी दागे मुताबिक इमरान खान साहब बतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन 137 योसल और उवदेश ज़ला दा हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करे दे और एक अगवी सफ़र करे दे और दा आगे सफ़र को लो चिकम सरकारी रेट हो दा आगे मुताबिक तदे खर्चा 5,55,67,000 रुपये रातला और चिकम सरकारी रेट नमगौजू कमर्शल रेट ब्यादा 6,39,02,000 रुपये जोड़ेगी और यो अंदाजे मुताबिक इमरान खान साहब सरासरा 1,300 खल को 1,000
2800 خلکو دغه هلیکاپټر استعمال کړی دی د خیبر پختونخوا او دې کې بیا وزیر اعلی هم شامل دی دې کې دننه صحافیان هم شامل دي نور خلک هم شامل ټول په دغه هلیکاپټر استعمال کړی دی او 2019 کې چې کله عمران خان صاحب خلاف د هلیکاپټر کیس راووته ای پیش شوی هم نیب کې 2019 کې نیب دغه تحقیقات د عمران خان صاحب خلاف ختم کړیو بند کړیو چې هغوی دغه هلیکاپټر کیس کې آینه تپوس کوي چې څنګه هلیکاپټر استعمال کړی دی د هغې نه پس عمران خان صاحب چې کله نه د وزیر اعظم د څوکیان لرې شوی دی هغه مسلسل همدغه هیلي استعمالوي په خیبر پختونخوا کې چرته هم جلسه وي هغه هم د خیبر پختونخوا هلیکاپټر استعمالوي هر چرته هغه ځي اول به سره وزیر اعلی ته ولې چې قانون مطابق د هلیکاپټر صرف وزیر اعلی استعمالوي وزیر اعلی صاحب بدل ته نه لاړ بنیګاله ته خان صاحب به روچت که را به وست جلسه به وشوه بیا به هلته ډراپ که بیا به واپس راغی دغه پوره طریقې کار و بیا هغې نه پس هغوی د کې امینډمنټ وکړه او یو وزیر له اختیار ورکړه نو کله به سره شوکت یوسفزۍ صاحب لاړه کله به سره فیصل امین ګنډاپور صاحب لاړه کله به سره بل وزیر یو نه یو وزیر به ته خان صاحب به هلته نه راوچتو هغه به جلسې ته راوسته او بیا به هلته ډراپ کو دا د رکشې پرنګې د هلیکاپټر استعمال حوالې سره سوشل میډیا باندې هم ډیر زیات تنقید وشو او دغه تنقید نه پس اوس دا خبره کیږي چې کله هم دا سوال وشي د صوبایي حکومت نه چې خان صاحب ولې دا استعمالوي نو دا قانوني طور باندې هغه ته اجازت دی او موږ غیر قانوني کار نه کوو غیر قانوني کار نه دی خو بیا هم دا قانوني لاره ورکول چې دا کار ټیک نه دی که دا کار ټیکو نن به د امینډمنټ ضرورت نه و دی نه اول امینډمنټ ضرورت نه نو کار صحیح نه دی خو کول غواړي ولې چې د پارټۍ ډیمانډ دی او خان صاحب هر ځان رسول غواړي بهرحال چې یو کار یو کس غلط وکړي نو بیا هغه بل ته ګوته نشي نیوي او همدغه وجه ده که دغسې سرکاري وسایل نون لیگ استعمال کړل ANP استعمال کړل JUI استعمال کړل پیپلز پارټۍ استعمال کړل نو بیا به هغه ټایم PTI سره هم جواز نه چې په دې باندې څنګه خبره وکړي ښه دا ده چې دا دومره پیسې نه دي 4-5 کروڑ روپۍ خان صاحب له څه دي هغه په یو ټلیفون کال باندې 5 ارب روپۍ راغونډي کړي سیاستګان دپاره دغسې بیا ځان له 20 هلیکاپټر اغوستی وې خپل هلیکاپټر به اغوستو په خپله به استعمالو نو دا ګوتې بدن هغوی ته نه اوچتې دی په ورام وخت ختم دی جهات راکړی د الله پامان